قدرمنو څنګه یې جی خې جی تاسو ز شینو مینو شو شو ګورې تاسو خمسدارا دا شو تاسو خپل دا ما ته لګ ز سلام دعا وکړو جی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم رونو ورحمت الله وبرکاته شینو مینو شو کې زمینو تاسو ګورې شینو مینو شو تاسو خپل شو دا زم خپل رونه یې زما خويندې زما واړه واړه مشمان دي شینو مینو شو دا څنګه یې خې تاسو دا شو ګوري تاسو شو ملمنو په خیر راغی او تاسو دا الله باندې چې دومره زما خبره تم غوکه خو او الله مو باندې رسنګ علي خيجي يا الله پروردګار په جوبه پروردګار دا خونو نه بچکی بسم الله ويا چې وختي مې بسم الله وینو بیا دې نه پرې خودم چې دا پروګرام آغاز د چغې سو کوي دا پروګرام اوپننګ مې کو بیا دې نه پرې خودم بیا خلک وی شنو ما سره ته تمیزي کوي تا کې تمیز نشي زما دا پروګرام آغاز وکم او زه به اند وکم او ته دې ته بسم الله وایې زه خدای جی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم شینو مینو شو کې زمینو او سید رحمان شینو صاحب او شاید ملنګ زموږ ډېر خسندر غاړي سره د خپل ټول میوزیشن یعنی رامبیل چامبیل زغ روز کلی ته تلم درامبیل ګلونو نو ماته زما خوري وی وی مینا خالدا دی ګوري رامبیل چامبیل ناشته نو رامبیل چامبیل دی ظفر دی په کیبورډ باندې او د احمد ګل سره مبارک شه الکه نن خو جمعه نه جمعه خو سبا خدا سپیری ما تو کشی نیو ما خدا جمعش پدا خبیا خبیا داز زکا بیا داز زکا نشینو غیا ماما یو سیس که غلط شده ده کنه آقا سینگا توپای که غلط ته توپای او ما غلط توپای او ما غلط دا چی دیده شپیو دکی بیا بیم دا پسر کردی چی چرت خزم زلفیو نگوری او شاید ملنگ ده او سینگی علاقه نن دا رغه ډیر زیات شوی نه دی نه نه تا نه رغه جوړه کړې ده بچ شنو مې مال خوش شنو نو هر کلی جی ستړي مشي زمونږ سیټ نن دا سی میچینګ میچینګ دې زما کپلو سره میچ میچ خوري جی خو دا شو هم سپانسر وی او دا د پامیر 121 امانزاده گروپ او کمپنی دبي د غاړې دا شو سپانسر وی جی او دا غي نوی بیوټي کریم دی ایوا بیوټي کریم چې دی هغه انټروډوس شوی د نړۍ په ګډ ګډ کې وتاو سره ملاویږي جی او ایوا هیر اویل دی چې پکې عاملا هیر اویل دی پکې روز یعنی د ګلاب او د کوپرې هیر اویل دی پکې او دا د ساسو وختو له شاینینګ ورکې وخته د تا لوی او خاستکۍ او بیوټي کریم چې دی هغه تاسو مخلف کولا ورکې سافټنس ورکې او دا مال مال امره کو دا زمانه طرف استایې ډالې شو دا غوره نو دا پامیر 121 ایوا بیوټي کریم دی جی او دا جلتا او لاسونو ته او مخ ته دا ډیر زیات حفاظت لري سافټنس لري خولېوالي لري زما په شانته بخښته خسته وسو د کریم دا مشورتي اپره مال له کلوز والے خا نو وې دا هیر اویل ولي ولي شنو ماما دا دې دا پارا چې دا دا خسته کیږي دې سره نه زلف نه ویخته وسره کیږي شنو ماما چې غټ غټ یو دوک دی ویختي نو خلک ته زلف وای کنا نه نه سکه سکه وای زلو اسپه دې نه شنو ماما ټول خراب کو نه ز څه شو شیشه څه کم لباس چې تا چې نو دې پروردګاری توار پوری پوی کې دا ما باندې څه چل شوی دی الګه خو ما ته مرا واسو دا خدای نه یک بار اے دا زما خپل دی زما دا تروز وی دی څوک یاده پته نشته زما لباس خپل دی خد نه نه خپل دی خپل لباس مې چولې زورو زانه خو زه پر دې کپڑے را چوم کله کله خو به خپل کپڑے مې چوم کنه وای پسپینو بیخه پسپینو راغلی خخ دا زړ لباس تا خپل دی لکه زړ لباس آ واو دا وی دا د سپرلی آغاز دی بس مکه کارو شو دا خپل خپل ډیری بخانی وړه غره خخ او اصل الحمدلله ټیک ټاک اوس بس هم خبرو کو زخو کو بشو چرته را کوزی ولې مو شنو ما بره ناشتیو نا خپل خبرو ته براشو ورس په خیر کې شپې په خیر تاسوک ته چې چغې وای الله دې همداسې چغې نه له اولاد سات دا دې یاري چغې دا خخې شپې ورځې په خیر تیرې شپې یاره الحمدلله خاطر شپې مونږ خپل قدر مند ګرانو کتون کو ته هم دا وو چې الله تاسو ژوند ډیر کا سره دروغ سټي سره د خیر سلامتیه او سره د الله د عبادت او شکر دې چې دا شپې ورځې تیریږي دې تیریږي خو سي او اغه ورېدلې نه دی وي تیر شو تیریږي دوران د دنیا کوي زبې لګویم کوم سره پیسې خو بخاله پ
پسورو ساس کې وی الله تیر شو تیریږي دوران د دنیا تیر شو تیریږي دوران د دنیا او پاتې بنشي شهان د دنیا او پاتې بنشي شهان د دنیا الله تیر زبردست شینو ماما مخرابېږي الله دې تلوم داسې ښایسته او ښکلی ودان او کامیاب لره سره د دې سلیم جاوید او دې نسیم جاوید بله ما دا خبره کوله که نه اختر حسین ټول نه بله ما پوره ګروپ برابر شو شاید ملنګه نو داسې چل دی که نه شینو ماما چې دا خو پامیر ون ټو ون کریم دی جی ایوه بیوټي کریم دی او مانزاده صاحب چې دی دا موږ له ډالۍ رالیږلي دي چپ شلا صبر وکړه او بل دا خبره مې کوله شینو ماما چې دا چې ازلی چوری چوری شي مات مات شي ټوټې ټوټې شي نو چا سهلی او چې دا چا اعتماد داسې زری زری شي یقین ټرست اغه زړه به بیا هم جوړیږي نه خو یقین نه جوړیږي واپس بچا باندې بلکې زړه به جوړ خیر زړه نه جوړیږي جواز د ته خوري کنه خو دوکان نه پکاره فراډ نه پکار فراډ نه پکار د چا اعتماد لټیست یعنی نقصان ورکول نه دی پکار زکا سچل دی زه خبره سومره سیریس خبره کوم زه سومره سیریس جنې یم او تاسو چې دې ما مغه ټوکو ټکالو تراولې نو ما دا خبره کولی چې د چا زړه ماتول خبدا خو مې وي که نه مخکې ډایلاګ مې وي نو ما وایي چې د چا یقین مه ماتوئ چې چا پسې خبره وکړې دا مه وایه چې به کس ته نه رارسي هغه چې داسې وي زه ځې نو ابازوله به راځې چې زه څومره هم شینو ماما تا پسې بد ویم که نه او جاسیسو ته پسې وکړم که نه نو ما ته پته لګي ګورې نه ریشا تا ته پته نه ګورې زه پته وه دا کیم ګرمه کیم ښه نو دا کریم بله مې خبره دا کوله که نه جی جی زه هغه به لږ ساعت پس خبره وکړم هلکه ته ښي ورې تا ته پکې هلک څوک کاره شو ظفر او ظفر دپاره ساز دا ظفر و او یو مظفر سنګرم و آوا وی آوا پوی نه چې څوک نه زما هغه بل خوا ذهن لاړو آوا آوا نه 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 هغه هغه ریډیو والا دی خو بیا خیر دی زما ښه جی ښه ځه نو بس داسې به وکړو که نه شینو بیا که وخت وي او ټایم وي او ښه مېلمه راغواړو بیخي دا زموږ نه زیات بې صبره یې نو داسې به وکړو شینو ماما چې سندرغاړي له بلنه ورکړو څنګه چې زه چې دی د خبرو مونږ نه چې دی یو بل لوان نه ورکو موقعه نه ورکو داسې زموږ سندرغاړی چې دی نو هغه هم ګورې د سندرو موقع چاله نه ورکوي ولې چې د هغه آواز ډېر ښایسته دی سندرغاړی دی خو ته خبرې دا که چېرته لږ ګوندې یو شپېته اتیا کاله مخکې ما سره مېلاو شوی که نه دومره ښه عمر نه دی نو ما ټیک دی د بدر منیر په ځای اخېستو دا په دې زلفانو باندې په دې ویښتو باندې لږ چپ شئ که نه بیا خلک ووي دا مینه چې دی دا بدتمیزه ده خجی نو ولې ته بده تاسو نه وی دا چې دی وی غوسه کیږي وی دا چې له بدتمیزي کې خلکو سره بدمایشي کوي نو چې دی دا چې نو نه کوي زه به غوسه کیږم نه د خوراته نن رقم زیات کړی دي ریخته زیات کړی دي ښه جی درونه الی کبرې کې ګورې ګورې هغه وکا شیرین تاج لکه زما د کرون دور شیرین تاج نو خلک د خپل خپلوانو نومونه په سکرین اخلي سا نو ولې خلکو وجه ته شیرین تاج نو خو به خلکو وي خزا په دې نوې سیټ کې مبارکي مرا لاره نه کړو د دمې ټایم شو شاته ګور دا رنگونه چې وایي چې شي دمې ټایم راغو نو کم از کم یار دې او پامیر 1 2 1 دې کلی استری مشن اسلام علیکم دا وختینه بدل چې زه شینو ماما پروگرام اوپننګ ته نه پرې خودم جی شینو مینو شو کې سره د پامیر 1 2 1 د ایوا هیرویل سری موږ تاسو ته وایو هر کلی او دا د پامیر 1 2 1 امازادا گروپ کوم دی دوی د غاړ نه چې دی موږ سپانسر یو او دا ایوا هیرویل دی جی او دا چې کله تاسو یو سکوي دا
دا شکل تاسو یوز کوئ تاسو وخت به ډیر خسته خولي وي او دا ایوا بیوټی کریم دی چې تاسو جیل تاسو لاسونو تاسو مخ له خولا او سافټنس ورکي نو ډیره زیاته مننه نو زموږ د پاره بمرازی جی او منزاده سه پخپل هم ناشته پروگرام ګوري او سلامونه را لګل تازه تازه وعلیکم السلام علامه بالدرا خوشاله سه دوی سره ملګری ناشتي ریشا کې بار ملک او توراغا صاحب دی او دوست محمد خان دی ډیر سلامونه را لګل دی وای چې دا پروگرام چې کم دی دا به زه بالکل په بیا اخلمه په بیا نو بیا به زه تاسو کو ما او تام په بیا وسره وزو خزا بس چې زو بس الی کته پکې نه ګوره ښا دا سلور ډیر ډیر باندې جی الله مبارک جی د دینه مخ کې کنه چې زو ته ډیر پس پینس پین را جو دا سندر غاړې ورا غوړو سیدا یاره دا خبره ګیر زکا نن پکې خوېګو الله دې خوې نو ساتي نن اسې باران شوی دی خټه ده کنه دا په خټو کې ضروري چې او څه نو کنه اجي دا سې بوکو وې دې سندر غاړې چې دا تندې تری وکړې دې دا ولې دا سې خسته سندر غاړې ډیر خپل سندر غاړې ډیر جانره او ډیر مینا ناک سندرغاړې دی الله بجلی خرابې مکه سندرغاړې راولو نو ډېر خپل سندرغاړې ډېر خسته ټپې ډېر خسته غزلې ډېر خسته ولسی سندرې او شنو مینو باندې نه صرف هغه مینې بلکې د شنو مینو مینوالم په ډېر مینې زکه بار بار دغه غوښتنه کوي نیوزلې بیا هرکلی او ویلکم کو جی خاغلی نه هغه ته نه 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 ولې هغه ته ولې هغه څه زو سوې مده راځي اشمت سهر هر کلی او اشمت سره پوي شو تاسو دې په ساس کې سو زما خپکه غبل رز برا بل ور ډیر مانه نا رور په خیر سره مشي مونږه ډیر فخر کو پتا چې تراغلې تشریف راوړو الله دې آباد لره سې ډیر خوشاله يم سيد وسکيږي دې پني کې واچو سيد وسکيږي دې پني کې ورو غرزو چاندا باران دې د خوای خطر لا جی په خوای چې خلکو باران به ډیر تیز وکنه نو د خلکو د کورونو غي او رسم یو ټوټکا وکنه یا به پیسې به راغونډول په غي باندې به الوا په خولې چې باران ودرېږي د خیر دعا به په کوله ا ټیک دا زبه داسې باران ته درو له مستر به داسې کو سپګه به را لروخ کا باران کې او سپګه به باران ته را باران به ودرې دو په خو د سپګه کې څه چلو دا سپګه کې به څه چلو چې باران ودرو لاس به څه باران ودرېږي لکه ټوټکی مزه ځکه نه نه مست شروست خپل زيد نه ما ما دا دازه می طالب پرې نه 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 دا غونډه مونډه سوفو استاد خبيخي زما نیت بدل شو دی ما شو دی ما شو خرو شنو ماما جی کینی کړی اخجی دا سي چل دی کنه یا الله دا غر آزاد کې دا سوګی شو او دا سې چل چې زما یو خړې دي خسته خولې دي او عمر خان چې دی هغه نن 1 مارچ باندې هغه سالګره ده چې د ټولو نړۍ باندې خو هغه ډېر ډېر سالګره مبارک شه ماشالله زما د خورزه خورین ماشالله ګړم دي نو یو یو سالګري را روان دي او بیا راته به باډي ټو نو عمر ډېر ډېر د سالګره مبارک شه بچي او ما ته ډېر خفیر کې زما د خورزه خورین دومره زړه زړلوي کې زما یو ګول را رسې زما تخپل ځان داسي بیا غره غخکاري ماشوم ماشوم را خبري اشمت خان طبيعت دي خدي خير دي ټيك ټاك يا الله دي ابال لرا دارا تو يا الله خير چې د خیر سره باران خوش وکنه الله کرم مهرباني ده الله مهرباني او ته چې کوم ده کنه ترا غلم او را غلې ده کنه خود را غلې دي داس دي نه سوي ما نه زما اوس هم لا پستر ګچتي دي ها دا زکه نه نه اشمت هغه زکه چې شنو ما ما نه چیس کله نه کا وس کله دا نو دا زکه باران کې راوته نن دا چاوم دا غده ارتال دی ارتال دی غر کی کله خا رورا مون بتا تا د خپل وینو نه چای په خېګو کته وغوښتې کله نه لا لا له بوله سوک شینو ماما سوک ولا لا لا بهر حال ګورو وکړه خرو رخې لالا جی خو خمنه نه چې ورز تاسو خوشو ګوریا دا کم کله
جی ټول رمضان کې حسنا زو دی ویټي خیبر ول شدی مل ما دي شنو ما اسف سبزی او دی ویټي خیبر ټول ټیم بیا د شاید ملنګ او د ملګرو تاسو ډېر ډېر بنانا جمال مو کار او د مینا شمس خو ډېر ډېر مننه او ولې دا شنو ماما شنو ماما مې اول یاد او نه او زه غر کې مو نه تاسو خو مې اول یاد نه تاسو اول یاد کړی او کنه خسي اول یاد کوم الله دې بال لره او عبد الله بي بټګرام بټمونه کې ناسې پروګرام ګوري او وي مينو ته ډېر زیات خکل ښکاري دا ولې وې دا خلک نو چې زخه منو او خکل منو راته بوي کنه نو موږ ته خو چا نه وې ته خکل نو چې زخه خکل ما اے کیمرا بیا په ما نو چې زخه خکل ما کاش چې زیږیلې چې زمينه یو د شنووي څه به بیا سم خسته ښکارې د شنووي څومره به خسته ښکارې خو لا پاک دم دینه زیات نه بدرنګي هغه مونږ یو سکټ کړو کنه کاظم الله صاحب دی الله وبخي امين نو زه ورزم دفتر نه زما سکاري کنه شپه سر خاجي ولما السلام علیکم و علیکم السلام علیک سدی مل بجی هغه فایل پس راغلم کښوین وې شوې شوې زیات خبرې مکوا مل راکجو دا والا وې ځه مله لاله دې نه زیات مبدرنګو ودرګه ودرګه دا راکه بیا سبا راځه ور پسې زبر نو لاله دې مونږ دې نه زیات نه او تاسو چې کوم حایسو حسن لره هغه ته چرته سوګزان نثار ولې شي جی خو سپدا سو په دې دواړو سندرغاړو کې بس فیصله تاسو په خپلو کې کوي چې سندر مونږ ته ول سو کاوروي بس صحیح شو شمه ده نو د ستانه خسته سندرې فرمایشتې مایک چیرته دی اے شوکی ته مراز زه درځم بس اوس د خبره وکړه او تاسو قربان او هلته به ودرېږي او بالکل زه به یو نوې غزل هم راوړی دی ادریس اثر سیم غزل نه هغه تاسو ته خپل مینوالو ته وړاندې کوم الله دې بال راوړي يرونه نو سپاسال تو درګه کنا ها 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 சரிதனி ப ம ப த த த த நி நி ரே ச ப க ம ர ச த நி ரே ச ய ர ஸ த ப ந த ி ஸ ர க ி உ ம ர سمرہ کلی کاروبار کی عمر تیر شو زاچے اکڑو ترے پختنا چے اثرا پتا والے لو یلار کی عمر
د زلفو په تیارو کې ستا د زلفو په تیارو ساد زلفو پتیارو کے ساد زلفو پتیارو کے ساد زلفو پتیارو کے سحرونا دیو زیم سحرونا دیو زیم سحرونا دیو زیم سحرونا دی اوزه تیر وختونا دی اوزه یم تیر وختونا دی اوزه یم ستا یادونا دی اوزه یم ستا یادونا دی اوزه داسه ناچم یوازه داسه ناچم یوازه داسه ناچم یوازه داسه ناچم یوازه داسه ناچم دیر فکرونا دی اوزه یم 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 تیر وختونا دی اوزه یم تیر وختونا دی اوزه یم ستا یادونا دی اوزه یم ستا یادونا دی اوزه یم اثر ورتا یوازه ز اثر ورتا یوازه ز اثر ورتا یوازه ز اثر ورتا یوازه ز اثر ورتا ډیر غږی شمت سره ډیر مانا او وستا یادونه دی او زیمه بزیمه او ستا یادونه دی او زیمه
تیر وختونه دی وزه وا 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 اثر سے ادریس اثر سے شاعری وا ډیر ښه کلام خیر ګرمه سندره بم وایو لکه لاغه ټیم پاس او مون سره خو ماشا الله دومره تکړه او نرمان بلکه ګرم او نرمان خدای دې ریډیو سندره وا او دا دا ریډیو دا دا طرز او زه چې کله ژوند یم ریډیو کې هم کنه مطلب شنو یو غټه خزه وا غټ سترګې نه مې را نه ردا او دا دا د اوخ کو سیلابونه دی او زیم او به خوند ساتونه دی او زیم بالکل دا سه صحیح خبره کړه واسه په خوا د غسندرم ډیر خوې بخوب څه چې به خوند ساتونه دی او زیم به خوند ساتونه دی او زیم او د اوخ کو سیلابونه دی او زیم نه زنیمه بالکل هم نیمه اوس داس چل دی کنه دا یو ماشوم نه سکه جنہ کو سره زنانو سره سره لاس نه ملاوي ته دا دا سکه ګونه دا کو څنګه شمتار ته بیا د سوفې سایت ته شوې ما دا دې بیا څه ما خاله پاوي پامی 1 ٹو 1 امانزادا گروپ اف کمپنی دبئی د دبئی د غانه نمغه سپانسر یو او دغه نوی پروډکټ ایوا بیوټی کریم چې د نړۍ په ګډ ګډ کې بتاو ستا ملاویږي او د ساسو جلد لپاره ساسو د لاسونو لپاره ساسو د مغ لپاره ډیر زیات خدي او فائدې لري جی او وسره وسره هیر اویل دی جی عامله هیر اویل دی او د هم ایوا هیر اویل دی جی او وسره وسره شینو ماما وای خدایا دغه سې کاله الله زړه سې کوي او دا چې دی روز او کوکونټ ایوا هیر اویل دی جی نو دا هم د پامیر 1 ٹو 1 هیر اویل دی جی ډیره زیاته مننه د ما زاده صاحب دی پروډکټس نه او دا ایوا بیوټی کریم دی د خستوالي د پاره د خکولاګا د پاره د لاسونو مخ سب الکه سب شو غوري خزه مو ستا ډیر بد جنگ راغلی ما ته وای او شنو ماما ته سره ولې ملګرتیا ته وای وای دا یو جیب کې واچو راشه دوبر وزا اوس د کریم په ایوا بیوټی کریم پټوي تاسو ها کریم پټوي
هغه ایوا بیوټی کریم پټای سیم کې واچو یو ما ته را لړه کوم ته دا هیرویل واخلا د صبر زلف نورې خسته خولي او بیل دي شي اش پڅاره ته ولې غلي ګولې انا نو ماشاءالله زما چې دا ویخته او دا زلف یو بدې شي دا دوی ته ډیر زرا زی تا به دا پروډکټ ډیر غشتي ا انا نو ماشاءالله ډیر خو تیل دی دا زما ویخته ته نه ګور ا ماشاءالله دی کې شک نشي دی دی کې دا خو خیر یو غب شپ ته ټوکه ټګه دا پانی ون ټو چې سمره پروډکټس یاغه تاسو استعمال وې تاسو چې کله کوټ دا راړو استعمال شروع کې بیا به تاسو دې د خوبه او د فائدې چې دې پته ولګي او دا سلیم جاوید باندې پیریان ناشتي او خودم په پیریان ناشتي ته وته ګورنی ولر سم زیات کړی نو دا څه چل دی کنه شمتا چې وی غزل د پیریانو غانو بس ما ته پته ولګی او دا به چې مونږ عمر ته ډاله کو دا مثال ګره دا چا ته دی دا ورودې شي وطن کے ناسیم وطن جانم نوب گناد غریب جلا وطن زین پات کی سڑ مید رزی او د بلتا بلتا نہ ہوا چلی سڑ مید رزی او د غم وریز وریز را ٹکی سڑ مید رزی سڑ مید رزی کی چرتا زل ش طوفان ش سڑ مید رزی کی چرتا زل ش طوفان ش چرتا
اوتر کړي امیر رضا کا سړے دزان زان سر پشر کړي امیر رضا کا جون پی د جمی جمی مازی گر کړي امیر رضا کا امیر رضا کا بی جانان خو گزران نشي امیر رضا کا بی جانان خو گزران نشي چرتا وي چرته باران دي شي او باران شوي دي باران کیږي لګیا دي ډیر د الله کرم ده احسانات دي داسې عشمت سحر आवाज چې کوم دي پته نشته چې دا आवाज سحر کیس دکړې دي نه پچې دې سخر شنو دا دې سخرې کما خامو کما سخوتنو نه سحر باز که چې نو مې مشمت سحر دي دا تاسو ته پته نشته دا غره ما خبر سحر کیس دکړې خبر سحر اغه هم د اسف یوسف زی پروګرامونه وکړه ته یاد شي ډیر ښه ماشاالله زبردست زبردي مینوال زموږ ناسي پروګرام ګوري جی او موږ ته سلامونه پر ځوانې را لګلې دي جی او وی چې پروګرام ډیر زیات مزدار دي جی او هلو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام یالا خې السلام علیکم وعلیکم السلام د ټي وی आवाज بند کوم سره رابطه ډایرک جی باری بالکل ټي وی आवाज بند او زه پاسې مو ټي وی ښکته لګېدلې ته پاسې ټي وی ښکته ها دا بس نو برکور کې ټي وی لګېدلې لاندې کور ته دارا کو شو د خبرې کې موږ سره کنه انسان شي نه ښه یی جی دی باندې څنګه ښه ته وې څنګه مخې زشه د څه زما بچی ا دې خدي ته رول خدي الله دې باندې څنګه ښه ته وې څنګه وای دا چا دا فون کټ خزه پخپله دا پخپله کټ کو چار دی خې د چا بچی یادو زما بچی یادو خدي ما غسیدی دغه دې جی مو سره ګران محترم او زمونږ د زړه سر ادری صاحب جناب ادری صاحب اثر صاحب ادری سر صاحب او مونږ ته کال کړي او ویل چار پروگرام ډیر خدي پروگرام هغه خوخی او چې داسې انسان پروگرام خوخ کینو پويشا چې پروگرام خدي ټول ته سلام علیکم شاعری مونږ الکسا پروگرام دی مداغي او ویل کنه او بالکل ادری صاحب شاعری او ادری سر صاحب کلام او جی او تاسو ته سلام عمر علي ګرستي یار کلی درته وي هلو السلام علیکم بیا ته زموږه ټي وی आवाज السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کو د کوم ځای نه جی زه د شه خبر کوم سو جناب نو شهوا السلام علیکم وعلیکم السلام زما کل یارور ار کلی درته وستړی مشرورا سبو یو پروگرام بارکه شاهزاده دا سره پروگرام ته مونږ نه مونږ ټول دې مزینو وړي د جمعې پښتو مونږ بالکل ټول دې مزینو وړي تاسو ته مونږ دې پښو سره ګورو مینې شمتا سپیشل دوا سره وایو او زه پاکستان کې د مدانیه ما ورشت ملنګ مونږ خدوستې څنګه ورو راځي خوشاله اوسه یا خوشاله اوسه ورو را الله دې آباد لره خار ورو را سدې وکړه روټه دې وړلې یا ورګه بس بس دا دې روټه مې دې وخت هم پکړې ټیپر مې څه پکړې دې ټیپر هغه وخت پکړې نو ګوره تا ته خپه ته سعودي عرب کې ټیپر هغه خپرې ورګه سوال وکړه تا ته خپه ته چې باندې شپه مونږ راځو یو پلیټ بدل راستولې ها نه زما ټیپر نه دی خو ټیپر دې نه خو نه نه الو آ جی جی ډیر مهرباني خوشاله اوسه الله دې هلو هلو او ډیر خوشاله خبره ده چې پروګرام لندن کړو نن په خیر باران مو شو او مخرابې کې بس الله دې موږ شان د خیر بارانو کې نورم خونه په خبر کې حالات بیا ډیر خراب شي ډیر زیات مننه رورا ټیپر او غوخه خو په مینه مینه اخره او د ساري چې بیا په تبخی باندې ګرمي وی ډیر زیات خون کوي کنه اشمت تا له خوب درغلې دي سر نه نه زه تاسو نه ګورم به به گزار دې چې پتا کوي نه نه تا له جوټي والی ما چې اشمت سره رودو دې نه زه کې زګر اوس دې په دغه وخت کې میرا مهرباني ویلا پس دې او میرا پس دې مو وس کو غ خپل در باب تارونه چي خجي مون بل دې شکريا دا کو چا چون کړو نه نه نشته پروگرام لا یو ور پر نه پروگرام لا شته دې ولي خدا خيني دا یو د سلور نامي دي زر زر والي کستا اجازه تي نو زه به نه ما
کنه کول هله شي حسن خان سلامونه را لګلی دي او وچ پروگرام ډیر خل جی کال لجی سلام علیکم وعلیکم سلام خیر غی اختر دے ورو رسو کو د الله دی ابال در رسو کو د کم شنو منو تاسو ډیر ډیر سلامونه وایو جی مهرباني سلام ډیر مننه دغه شی درکه باد دے کا خجی بریک جی شنو ما نمونه وانه بس بیا په بریک ورشه خیر دی جی بس مونږ به اور کوټه غونډه د مده بریک بوالو بیا واپس راځو مونږ سره اوسئ چرته لاړ نشه او کزینو بیا پروگرام ګورئ لبے زکل زمانہ منی آیا خبر بشامنی
ستا غوګونه کار کوي دی خو زه بالکل نه هلته کوم غلو شنو خراب شو ځکه خلک وایي دې ته هم زما پلار ټینګ شي او دا دې پامیر 121 امازادا ګروپ اف کمپنی دبي د غاړې نجدې موږ سپانسر یو او دا د دې نوې پروډکټ دی ایوا بیوټي کریم دی جی او دا ستاسو جلد ستاسو مخ لا ستاسو لاسونو خپل ته ښکلا ورکوي او ښایسته کوي او دا ایوا هیر اویل دی جی او د دې استعمال سره ستاسو ویښته شاینینګ پکې راځي هغه دومره بال پکې ختمیږي او سافټنس پکې راځي ویښته سره اوږدیږي او لوغټیږي جی نو ډیره مننه د ایوا بیوټي کریم نه او د ایوا هیر اویل نه د پامیر 121 مازاد کوم ته دبي د غاړې نه تینو سایډ سی اشاره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام وای رو سوک شنو السلام علیکم رو رو پخیس کړه مشی وعلیکم السلام مینو شنو څنګه تل دی خیر دی او مکه یو आवाज لکم کده ټی وی سو د ټی وی आवाज لکم کده په مړې بلګ نه بیخي کم کا بنګا شازیبا आवाज کم کړه ها مونږه جی رامجد ملنګ نه به یو غان اورو رشید ملنګ نه امجد ملنګ نه شاید ملنګ نه يرورا زجورم شش متصل خو بر غلطه له خو بيخي خو غلطه ډېر خو پروگرام روان دی خجي خا خا جی جی ما وی کو زم دې سي ويټي خبر چان تا کو مې دې سي پروگرام بزکو ما بس رو رت سندرغاړي کو قربه زمونږ پاک دا کوي چې باقي سنگنګ لرازا کامیډي والا يم کامیډي والا بشینو ماما نمبر څه والا غواړي خا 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 زبر رو رت تم تخپل نامو نه خيلا جی امتیاز شہزاد د بونیر نه اور بونیر کې امتیاز شہزاد ضروره دی ښا خیر اور ته بیا دخله جی دغه دې سدی ته یو غانو لا غوې دغه ښا د دغه دغه پریکړه د ټي وی اواز کوم کوم ولا دې پنی کاکا کوړ تا ورتلم په سی ښا و زما وروره وي مونته یو غانو لا غو یو غانه او یا و یا الله دې پنی کاکا څو چا ته فون کینو اسم د تمیز په دایره کې لکسړې د کور د خوښي سایت شي شور نه خلکو لغونه کار خیر دی جی ډیره مهرباني څه کې شو مګر شپه څل غوسه سي الله دې ابان درخه خیر دی ماما جی چې کله تاسو تاسو له لاسه خوب درغلی کنه او مجبوری تاسو په شو کې ناسې بیا به څه کوي خا دې نه نه شو نه خا دې انسان یې سره یو خبره را چې نو ماما تاسو دا خبره دومره خوږی دي چې مال خوب راو دا شازیب احمد چکم دی دی او افتخار دی مونږ ته سلامونه را لګیږي او جانزیب خان او د دې مور دا نو مور وای چې دا پروگرام زه ګورم نو د شازه مورې ډیره مهرباني ته زمام مورې ته د دې مورې الله دې آباد لره وای چې زه په دې شپه وی خایم دې پروگرام د پاره شمت خان نو ډیره مهرباني جانزیب خان تاسو مونږ ته ټلیفون کړ ډیره مهرباني شو نو دا سوق دي چې وته پته نه چې زه شو کې ناس ته مودا ټنګي ته وته له کوئی نشو خدای حسن خان دې جی ما ته یو میسج راغله زمام سلام جی جی وای وای شنو ماما نمبر دې کوهډ نه امیر اجام صاحب اغه ټول فیملی ته سلام کوم و سلام اور محترم سره دی ان شاء الله یو ورځ برازی شنو ما پیسې شتا ور سره ها برازی دی مو خو نه دی باندې کړي دا سې چل دی چې او هغه وی چې اشمتصار نه سپیشل وی پرمایش کړی دی مخبونر او یو پګه سندر راتو دا شان شهزادوم نسته مردان کې دی دا شان چې دې نواز کې دی نسته پایو شه نسته زما خپل لمونه یاد او پکاسو کی دوه کته چې راست کې وي شوډه رخصته دوه ډېر خوله دا او ټیم مونږ ته پته ده په ختمې دوه باندې جی وکاسو پیس کې کار کوي سلامونه را لګلی وای سلام شنو ماما وی دا بریک ټیم دی وی سندره وای خزه زو وې ما نه نه شپه سره وای جی شپه سره جی زړګي چې روغله درد شي زړګي نه پاتې کیږي نو سړې چې بي جانان شي سړې نه پاتې کی نو په ګل بدل استا هر وخت نه خو جانا نو الفت چې په پیسو شي د پیسې نه پاتې کی وړي خامو
موسیب کلام و بلتانا نصبری تا پتا مین زڑگے میں اس پاور از رات چڑی گی تا پتا مین زڑگے میں و بلتانا نصبری گی تا پتا مین زڑگے میں اس پاور از رات چڑی گی تا پتا مین زڑگے میں شفاده کتا پوس لور لراشی کشت دنور لا شفاده کتا پوس لور لراشی بی بختنی نرغی تا پتا مین زڑی شوار از رات جڑی تا پتا مین زڑی میو بی لکانا تصبری
على بجلي كم زور شوا محمدین نه یادی احمد یادی احمدین طالب یادی نو محمدین رور نه دی احمدین نه دی غلط نه نه تاسو غلط یو سم سی وې احمدین او او وی په مرز مت پويږي طبيب نه ها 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 یا الله خیر دا دا د جیل دا د سو گیر شي وی نه نن را نو او او ټوم پکې راغلا دا لا بیل شرم خان نو دغه وې ما دغه مشمال پروگرام موري نوراني ډرایور دی هغه چې زه کلم ستړي د کار نه راشه مشمت خان خاجي نو زه دې پروگرام تکې نم نوراني ډیره مهرباني حسن دې بل زبون او وي مشمت دوه چې ویښه او جی زه ګوره بالکل ویښه مو واده تاسو ته ودخ کار ای شفی دې یا نه خیر دا سې چندې چې زمونږ د شفی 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 سوري زو کې دې پروگرام موري ډیره مهرباني شفی الله دې آباد تر خجی کال هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر غختہ ته سو کوله کوم زین خبرې ماما څنګه ولاړ دې له شین کو مونږه ټول خبرې کوو واقعي مرګ لري مخ خرابې کې مخ خرابې ګورا څنګه خې څنګه
څنګه له خیر مونږ ولاړو شین شو دا درې مخته دا چې کوچ شین ګو شین دی کو اوس بکه خیر زړه به بالکل سوري با ټلیفون دی بلو شو کوم ټولګین ته سلام نیما وعلیکم سلام نورانی ښا جی خورشید خان خورشید خان جی جی وعلیکم السلام در سره مرګری برکت شاه خبر کوم دکتنا دکتنا الا نو بیا داسه کاروکا ولګ بیا داسه کاروکا چې کټ ته سلام کوم نامګ چیرمن دی او مخرب بیا داسه کاروکا چې کټ ورکا چې زه کینجی کټ ورکا چې مینو ما بیتا ها یو منټ یو منټ ولګ خوراله د ماما بندوق وسو کنه بیا را د مامي وای یا سدی زمان وسیا گپ لگای خود گپ لگای زه د مامي وسا ها مینا شم خونن دون خستخ کاری چې توای ما ټول پروگرام خو پدې جوړ دی وای الله نو زه خورته زه تاسو ښه مونږه غلط کو غلط شو جی بل اخره کې ته وایو چې شاید خان ته وایي چې ته پیوې ته پیو او دا مې مم را وستلې او د دې ښه نه مو دې ډیره مهرباني جی جی الا زما رور د سکندر شاه په سعودي عرب کې جی تابعدار هغه ته دوا سلام وایي جی بس تا و طويل الله دې خوشاله جی جی الله دې بخرافو والله ما بال لره خورشید خان ډیره مننه دا ټول ملګری دوستانو دا ګوره زموږ مینوال دي ډیره مهرباني د ټول نه بالا دی پامیټ 121 امازادا ګروپ کمپنی دوبۍ د غاړې نه چې دې زمونږ شروع مینو شو سپانسر واډې رضایت مننه او تاسو نوې پروډکټ دی ایوا بیوټي کریم او ایوا هیر اویل چې دې د جلد له مخ له لاسونو خپو د پاره ډېر زیات فائدہ مند دی او سپینوالو خپل والی ورکي او هیر اویل چې دې نو د تاسو زخمو له شاینینګ ورکي سافټنس ورکي او وخته تل وی جی ډېر زیات مننه د پامیر 121 امازادا ګروپ کمپ دوبۍ د غاړې نه او زمونږ اشمت سحر نن په خوف کې پروګرام وکړ دا غره ډېر مننه مینا مونږ به واخلو اجازه او کامران شاکر شکردری نه سلامونه را لګلی دي وعلیکم السلام ډیره مهرباني او بل انور خان اوم سلامونه را لګلی دي ډیره مهرباني خوشاله اوسه اجازه مو ولې بیا چې دې د زما خوري ته عمر ته د سالګرې ډیره ډیره مبارک شي او نور خورینه مناست سجاد او جواد غي هم ناس پروگرام ګورو ډیره زیاته مننه ټپې دستان نه وترس کې یا چې ستاکم طرز دې تاسو خوخکړي په شریکه باندې ستا ډیره مهرباني ستا تشریف راوړو ډیره مهرباني شکریا ګب شپ ولګي او زموږه مېره خوب دی وکړه نه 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 شپه زموږه مهرباني ادا کړه چې مو ته خوب ته پرې نه خو دې ډیره مننه الله بابا الله او دې دا هارون باچا سے یو ډېر مشهور ټپې وی نو فرمایشت یو زو شاید ملنګ بھائی تاسو تورا دی کوم Thank you.
شکر بندی پکی کو ਉਟੇ ਮਾਲਰਾ ਕਵੀਨਾ شو ما او زما زوانی دلو غنندر پس شو دا غنچ کنا دے تو غولی منزل زنایا وڑے او پا کشمانو دگنے پروزا دا غنچ کنا دے تو غولی منزل زنایا وڑے او پا کشمانو دگنے پروزا او پا کشمانو دگنے پروزا سیدینا او چه مالا لیکھ خلقی در پس دینا او کچا ور پری خون پا دیدنی رلو ما او پا مزم مزا کابل تکڑ ناری پا قسمت تا پیغور مز بچا پا مزم مزا کابل تکڑ ناری پا قسمت تا پیغور مز بچا پیغور آتا زمان مز بچا او کابل کی اوسی پختان کلی گلونا او مگر تبی کابل تا مزا او منی خوگی دی مبائی رکی میانا او منی خوگی دی مبائی رکی میانا وزد چیزو کابل تا دوارو بکو سیالے